سلامونه دوستانو، جوړ په خیر. بشیر وطن دوست یم. د نن The weather forecast is not necessarily reliable. د هوا حالات یا د هوا د حالاتو وړاندوینه دا اکثر وخت حقیقت باندې ولاړه نه وي، حقیقت نه لري. My joints ache. زما بندونه، مثلا د لاس بند دی او د مثلا مغزی دی او د ګوتو بندونه دي، دا بندونه چې دي دا وایي درد کوي. دې چې وایي joints وایي. My joints ache. زما بندونه درد کوي. I wish I could fly like a bird. کشکې مام د چغوکي غوندې یا د مرغه غوندې پرواز یا الوتلی سوای. She is a wealthy woman. دا یوه ډېره شتمنه یا پیسه‌داره مشته شوې خانه ښځه ده. Will you please call me this evening? وبخښئ، کولی شئ چې نن مازدیګر و ماته زنګ ووهئ. My brother cut the cake. زما ورور کیک پرې کوي، مثلا د برډې کې یا مثلا چاکو باندې پرې کوي. دې ته چې وایي کټ وایي، پرې کول ته وایي، د کیک ته وایي. دلته دوه شی دي زموږ څخه اکثره ملګري لغته وهل چې هغه KICK ده او دا چې دی CAKE ده. دلته فرق باید وکړي په پروننسیشن کې. یو کیک دی، کیک وهل په لغته باندې، او کیک د خوړلو کیک ته وایي. What time do we leave tomorrow? سبا پر څو بجو باندې یا څه وخت موږ تاسې حرکت کوو. My friend died of lung cancer. زما ملګری د سږو سرطان له خطره شهید سلو یا د دنیا څخه لاړی. What's your son's name? ستا د زوی نوم څه دی؟ You may give the book to whoever wants it. ته د کتابونه هغه چا ته ورکړه چې هغه غواړي یا مثلا ضرورت ورته لري. She lives quite close by. دا ډېره نږدې اوسېږي. Were you playing a game yesterday morning? تا تېره ورځ یا نن سهار ګیم کوئ یا بازي کوله. Is he your teacher? آیا دی ستا معلم یا استاذ دی؟ I am sorry to hear that. زه بخښنه غواړم چې دا مو واورېده یا مثلا مشته چې وایي خوا مې ورباندې بده شوله. We arrived at the office on time. موږ و دفتر ته پر خپل وخت باندې چې شولو راورسېدلو. He is afraid of becoming sick. دی د دې څخه ویریږي چې مریض نسی. مثلا موږ تاسې اکثر وخت چې د کوره یا د وطاقه څخه د باندې وځو نو وایي چې داسې نه چې خدای نکرده مریضان سو. دا دې مو نه مریضي. خدای دې وکړي چې په جملو باندې پوه شوي یاست، په کوم ځای کې پوه شوي نه یاست. تاسې کولی شئ چې کمنټ راکړئ او خپل نظر راسره شریک کړئ. ستاسو لپاره زما چینل ستاسې په کور کې ستاسو په ژبه باندې همیشه واضح خلاص دی. تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان ښې چارې.